د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان د ملي امنیت د سلاکار حمدالله محب ورسیو خبرو ته خبرګون ښودلی او دغه خبرې له طالبانو سره د سولې په زیان بللی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر کسم د پاکستان د بهرنیو چارو له وزیر شاه محمود قریشي سره د ولسمشر د ملي امنیت د سلاکار د لفظي ترنګلتیاو په هکله اندېښنه څرګندوي، خو وایي چې دغه ترنګلتیاوې به د کابل او اسلام آباد پر اړیکو تاثیر ونه لري. ښاغلی محب، د غوی میاشتې په درویشتمه ننګرهار ولایت ته په خپل سفر کې د پاکستان پر وړاندې په تنده ژبه خبرې وکړې او وویل چې پاکستان د یو قدرت غوښتونکي ډلې په ملاتړ په افغانستان کې د خپل نفوذ د پراخولو هڅه کوي. دوه اونۍ وړاندې د امریکا غږ انګلیسي څانګې د ډیپلوماتیکو سرچینو له خولې خبر ورکړی و چې د افغانستان د ملي امنیت له سلاکار حمدالله محب سره د پاکستان رسمي اړیکې هم درول شوي دي. د پاکستان پر وړاندې د افغانستان بهرني سیاست اساس څه دی؟ آیا د افغانستان پر وړاندې د پاکستان تګلاره بدله شوې؟ افغان سوله کې د پاکستان رول څه دی او دې برخه کې هڅې څومره رښتینې دي؟ سلامونه، وخت مو په خیر. تودې خبرې خپرونې ته ښه راغلاست. په دې خپرونه کې په همدې موضوعاتو بحث لرو. زه الیاس منصور یم او په دې بحث کې راسره ګډونوال دي د حکومت د رسنیو د مرکز رئیس ښاغلی دواخان مینهپال، د نړیوالو چارو شنونکی ښاغلی محب الله شریف، او له اسلام آباد څخه پاکستانی خبریال طاهر خان د سکایپ له لارې موږ سره یو ځای شوی دی. تاسو درې واړو قدرمنو مېلمنو ته ښه راغلاست، بحث ته ښه راغلئ، ستړي مه شئ. د مینهپال صاحب، غواړم بحث هم له تاسو سره راپیل کړو. پیل کې دا راته وویل چې د پاکستان پر وړاندې د افغانستان بهرنی سیاست څه دی، دغه اړیکې په واضح توګه تعریف شوي دي، اساس او مبنا یې څه ده؟ ډېره زیاته مننه. سلامونه تاسو ته، د میز درنو میلمنو ته، استاش درنو اوریدونکو ته. د افغانستان د حکومت پالیسي د پاکستان په اړه باندې ډېر واضح ده او ډېر واضح ټکي شتون لري چې پاکستان د تروریزم حامی دی. تروریستان د پاکستان په خاوره کې روزل کېږي، پټنځایونه لري او امکانات ورکول کېږي. یوازې دا نه چې د افغانستان خلک او د افغانستان نظام دغه تروریستان ګواښي، بلکې په خپله پاکستان ګواښي او سیمه ګواښي. د افغانستان د حکومت غوښتنې واضح وي چې که پاکستان د افغانستان څخه د همکاري غوښتنه کوي په اقتصادي برخه کې، مشروطه پر دې باندې ده چې د تروریزم د ځالو د تروریزم د حمایت په وړاندې باندې صادقانه او عملي اقدامات وکړي. په تیرو شلو کلونو کې پاکستان څه کړي دي؟ پاکستان پر یو لاس د تروریزم سره د مبارزې په برخه کې له امریکا او نړیوالې ټولنې امتیازات ترلاسه کړي دي، پر دوهم لاس یې تروریزم حمایت کړی دی. د ډیورینډ په اوږدو کې د پښتنو ټول خوځښتونه ځپلي دي، وضعیت یې دې ته اماده کړی دی چې په هغه سیمه کې ګواکې دوی د تروریزم سره مبارزه کوي. ولې باوجود د روسي خبرې د افغانستان بهرني سیاست سره په مطابقت کې شوې دي؟ دا زموږ واضح غوښتنې دي، بېله شکه چې د افغانستان د خلکو او د افغانستان د نظام دښمنان د پاکستان په خاوره کې دي او د پاکستان تر مستقیم حمایت لاندې دي. دا خو نه سمټ کولای. ګوره، ولسمشر ډېر په واضح ټکو کې وویل چې نور پاکستان دوې لارې لري، یا به د طالب او د تروریزم حامی وي، یا به د افغانستان د حکومت دوست وي. ډېر واضح وویل. نور نشي کولای چې د تروریزم سره د مبارزې په نامه باندې له امریکا او نړیوالې ټولنې څخه په دې نامه امتیازات واخلي. نور د تروریزم سرچینې واضح سولې، نور د دې لپاره چانس نسته چې دی د امریکا او د نړیوالې ټولنې سره د تروریزم سره د مبارزې په نامه باندې د امریکا څخه امتیازات واخلي. نور هغه د امریکایانو او خارجي قواوې ووځي، نور هیڅ ډول د جنگ لپاره نه مشروعیت پاتې دی او نه پلمې پاتې دي. دا ډېر واضح ټکي دي. همدغه ټکي دي چې تر دې راوروسته چې په دوحه کې د طالب او د امریکا تر مابین توافقنامه وسوله، تر هغه راوروسته چې ولسمشر جو بایدن د خارجي قواو نیټه اعلان کړله، جګړې شدت پیدا کړي. ولې د جګړې شدت مستقیم له پاکستان سره تړلی دی؟ هر څه انفجاري مواد چې دی هیواد ته راځي هم له پاکستانه راځي.
ټول تروریستان چې راځي له پاکستان راځي د تروریستانو څه شوراګانې چې دي که د پېښور شورا ده که د میرامشا شورا ده که د کوټې شورا ده دا ټولې په هماغه خاوره کې دي د طالب رهبري ټول هملته وشي کورنۍ ټول یې هملته وشي له ملا عبتالله رانیولې بیا تر شیخ عبدالحکیمه پورې دا ټول هلته وشي دا خو نو ښکاره دي نور خو د افغانستان حکومت دې ته منتظر پاتې کېدلی شي او نه د افغانستان خلک دې ته منتظر پاتې کېدلی شي چې پاکستان دې پر یوه لاس امتیازات اخلي او پر بل لاس دې راځي د افغان وژنې لپاره دې تراګرو ته اسباب او وسلې ورکوي. ډېره مننه انشاءالله بېرته راګرځو. طاهر خان صاحب، تاسو هم خپرونې ته ښه راغلاست، ستړي مه شئ. پاکستاني چارواکو د افغانستان د ملي امنیت د افغانستان د ولسمشر د ملي امنیت د سلاکار حمدالله مهیب څرګندونو د دوی غوسه راپارولې، مخصوصا پاکستان پسیش خفه دی د دوی حتی د همکاری او د ځنډېدو خبرې کړه، کوم څرګندونو دوی خواشینی دي؟ سلام تاسو ته، میلمنو ته، ستاسو کتونکو ته. د ځنډېدو خبرې خو بالکل نه ده کړې پاکستان، او فقط د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د حمدالله محب څرګندونو په جواب کې څو ورځې وړاندې ملتان کې وویل چې د سره به څوک ګلاس ورنه کړي. دوی ویلي دي چې تر هغو چې افغان حکومت د دوی پر وړاندې خپله ژبه نرمه نه کړي یا څرګندونې یو څه بدلون ورنه کړي، دوی به افغان حکومت سره همکاري ونه کړي. نه، داسې نه دي ویلي. دا زما خیال دی تاسو ممکن ده چې صحیح بیان نه وي لیدلې، نه وي کتلې، دا هغه ویډیو موجود ده. او دویمه خبره دا ده چې پاکستان چې کوم عمومي د افغانستان د مشرانو نظر دی، او څنګه چې مینهپال صاحب یو وارې بیا هم هغه خبرې وکړې کوم چې موږ د کلونو راهیسې اورو، دا خبره نه ده. د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر جواب چې و هغه د محترم حمدالله محب هغه څرګندونو کې چې هغه پاکستان د هیرا منډې په نامه یاد کړ، او دې نه مخکې هم حمدالله محب صاحب دغه خبره یو وارې وړاندې هم کړې وه په کابل کې، ویډیو یې موجود ده. او هیرا منډې په پاکستان د پنجاب مرکز په لاهور کې د نڅا، د ډانس، د ګډا یو بازار دی. نو چې یو هیواد هر څوک چې یادې که هر هیواد هغه د ګډا د یو مرکز په حیث یادوي، نو زما خیال په هغې باندې خو فکر دی چې د پاکستان مشران په هغې باندې دغه ګور. باقي دا میرا پاس صاحب چې خبرې وکړې دا خو د افغانستان مشران څه وایي، یو خو ګوره یو به فیصله کول غواړي په افغانستان کې د پاکستان لپاره د ولسمشر ځانګړي استازي عمر داوزي تېره ورځ بیان ورکړ چې د پاکستان د صدراعظم وروستیو کې څرګندونو هرکلی وکړ، او چې افغانستان امیدوار دی، چې پاکستان د خارجانو د وتو نه وړاندې د سیاسي حل لپاره خپل کوششونه وکړي. نو ګورئ، مینهپال صاحب هم حکومتي ویان دی، ارک کې هم پاتې شوی دی، او عمر داوودی صاحب هم د ولسمشر استازی دی. اول خو د افغان مشران زه خو ټولو ته احترام لرم، د ټولو څرګندونو ته احترام لرم، لیکن اول خو فیصله په کابل کې دا پکار ده چې د عمر داوودی صاحب او د مینهپال صاحب په بیان کې دا توپیر ولې دی، دا فرق ولې دی؟ آیا دواړه د جلا جلا فکرونو خاوندان دي، دواړه د جلا جلا تګلارو خاوندان دي، یا هر یو خپله خپله لار پر مخ بوځي؟ زما خیال دغه بیانونو باندې بیان نه دی، دا خو عمومي دي. پاکستانیان به خپل بیان ورکوي، پاکستانیان به دا وایي چې بلوچان په کندهار کې څه کوي، په هلته څه کوي، او د پاکستاني طالبانو مشر ملا فضل الله په کونړ کې ولې وژل شو، د پاکستان د داعش مشر د دې سیمې لپاره حافظ سعید خان ولې په افغانستان کې وژل شو، د طالبانو پخوانی ویان شاهد الله شاهد ولې په ننګرهار کې وژل شو. دا ګوره هلته نم بیان به راځي او دلته نم، دا څه ګټه کوي؟ زه تاسو ماته ووایه، لکه که یو خبر وشي بار بار چې پاکستان کې ترهګر، یو خبر هم مینهپال صاحب وکړه چې ترهګر په پاکستان کې پاکستان ګواښي. انشاءالله بېرته راګرځو. محب صاحب، د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي خبرګون څومره حق بجانب دی؟
بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه مخ کې خپلې نیګې هیلې او سلامونه تاسو مینهپال صاحب او طاهر خان صاحب ته وړاندې کوم او خدای دې وکړي چې د دې مرض د خپرېدو سره سره مو تر اوسه پرې ښه روغتیا او ولادې وروسته مو هم خدای وساتي. هغه ژبه چې زه فکر کوم په ملتان کې قریشي صاحب وکاروله د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر، زه فکر کوم د پاکستانی هغه رسمي دریز سرګندوی کوي چې اسلام آباد په هغې باندې ولاړ دی. دا چې تر کومه بریده پورې زموږ د طرف نه ژبه سخته کارېدلې وه او هغوی ورته نرمه وکاروله، او یا دا چې مخکې د هغوی سخته ژبه کارېدلې وه افغانانو هغې ته نرمه ژبه کارولې وه، زه فکر کوم دا د دواړو هیوادونو د ولسونو نه پټه خبر نه ده. تل په دغې شلو کلو کې نه بلکې په څلوېښتو کلونو کې دا مسائل موږ درلودل چې پاکستان به یو ډول دریز درلود خو عمل به بل ډول کېده، د کابل حکومت او یا افغان حکومت به یو ډول دریز درلود خو عمل به بل ډول کېده. اما د لومړي سر نه د عامو ولسونو غږ دا دی چې که هر طرف هره ژبه کاروي خو چې د واقعي پالیسي واقعي سیاست نه استازیتوب ونه کړي د یوه ولس په ګټه هم نه ده. هماغه و د خدای پاک فضل و چې بالاخره دا مثال هم په پاکستان کې عملی شو هم په افغانستان کې، که چیرې د ترهګرو که چیرې د جګړې د اور او د لمبو نه د افغانانو کور او کهول وسوځېد نو پاکستانیان هم ترې روغ پاتې نه شول. او همدا لامل دی چې د دې اور نه که چیرې همدلته پاتې کیږي دا اور به منحصر په دې سیمه پورې نه پاتې کیږي، دا بالاخره پاکستانیانو ته خپرېږي، دا بالاخره سیمې ته خپرېږي، دا بالاخره نړیوالو ته خپرېږي. نړیوال تر دې ننه پورې او تر پرونه پورې چې په افغانستان کې ښکېل و او لا ښکېل پاتې کیږي او مرستو ته ژمن پاتې کیږي، مهم او اساسي موخه او هغه د تشویش ټکی او نقطه ورسره دا ده چې سبا دغه اور زما کور ته راونه رسېږي. زما خپل فکر دا دی، هغه کومه تجربه چې زه لرمه، که چیرې په واقعي ډول باندې اعتماد رامنځته نه شي او په واقعي ډول باندې د دریز او د وینا ترمنځ توپیر له منځه ولاړ نه شي او اغیزمن ګامونه اوچت نه شي، د یوه ملک په ګټه هم نه دي که قریشي صاحب سخت ژبه کاروي او که نرمه، که محب صاحب سخته ژبه کاروي او که نرمه. یعنی خدای شاهد دی چې په پایله کې اساسي ضرر نه قریشي او نه محب صاحب ته متوجه دی، بلکې دواړه ولسونه پیسې طاهر خان خبری واوری دی وای د حکومت په سرګندونو کې هم تناقض لیدل کیږي، دغه تناقض فکر کوي د څه شي دا تناقض په خپله باندې د هغه څه ښکارندوی کوي چې د پاکستان د ملکي حکومت او د نظامي ادارو ترمنځ دی. او په دې باندې طاهر خان ډېر ښه پوهېږي ځکه ډېر وخت هلته خبریال پاتې سوی دی، هم د ایسایو د پوځي کرنیلانو جنرالانو سره ناسته او پاسته لري، هم له دغه سره ملکي ادارې سره ناسته او پاسته لري. کاشکې د عمران خان خبرې د پاکستان د ایسای او د پوځ پالیسي مو وای. دلته تناقض په خپله باندې په پاکستان کې دی، زما غوښتنه دا ده چې دی په خپله هغه تناقض ته متوجه شي. عمران خان په هغه بحران باندې پوهېږي چې دا اوس پاکستان سره لاس او ګریوان دی، چې هغه تر ټولو زیات اقتصادي بحران دی. د پاکستان اقتصاد ځپل شوی دی او هغه له دې امله چې د پاکستان پوځ او د پاکستان استخبارات ټول فوکس یې ټول توجه یې ترهګرو ترهګریزو ډلو ته ده، تر څو پورې چې د پاکستان پالیسي یوه نه شي د نظامي او د ملکي ادارې په هیڅ وخت باندې د دوی د دې په انتظار ونه اوسي چې د افغانستان د حکومت پالیسي به د دوی په وړاندې باندې نرمېږي. ګوره دا په دا تیرو شلو کلونو کې چې څومره رهبري هلته ملکي راغلې ده، د افغانستان حکومت ډېر استقبال کړی دی، ویلي دي چې د پاکستان سیاست د نظامیانو د استخباراتو سیاست باید د افغانستان په اړه باندې بدل شي. که چیرته تر اوسه پورې لا پاکستان د ستراتیژیک ډپ په دغه کې په فکر کې چې دلته ستراتیژیک عمق غواړي، دا خیال دې نور له سره وباسي او دې ته عمران خان متوجه دی.
ځکه هغه څه چې د عمران خان غوښتنه ده د پاکستان د ملکی ادارې غوښتنه ده چې هغه د تجارت او د سوداګرۍ راکړه ورکړه ده د دوی صادرات او د دوی د صادراتو مارکیټ یوازې منځنۍ آسیا ده او د هغوی لاره یوازې پر افغانستان باندې سپاره ده دا بیا د افغانستان د حکومت همکاري څه نشي کیدلی پاکستان برېښنا ته ضرورت لري انرژي ته ضرورت لري دا لاره پر ما باندې سپاره ده دا شی نشي کیدلی چې پاکستان دې له یوه اړخه تروریزم او ماران هلته دغه کوي په خپل لستونډي کې ساتي او له بله اړخه دې د افغانستان د حکومت او ولس د دې تمه ولري شي د ده لهجه باید د پاکستان په اړه باندې ډېر دوستانه شي او د هغه پالیسي دې بدله شي د ډاکټر محیب خبرې شاته متوجه وي هغه هغو طالب رهبرانو ته متوجه وي چې هلته اوسي د دین د دعوی په نامه باندې افغانان وژني ولی خورتوي ولی شي ولر ستا یوازې ته شي په کوم هیواد کې اوسي په هغه هیواد کې له قانون سره نیولې تر هغه اعمالو پورې شاله تکیډ په لاهور په دغه کې دی هغه ته وګوره صحیح دلته هغه ټولنه دغه ټولنې اعمال هم وګوره او هغه بیا د خپلې ټولنې سره پرتلکه مسلمانې هم پرتلکه که ته مسلمان یې که ته واقعا په اسلام باندې پوهېږې دغه هدف دا نه و هره منډایي هغه شي دغه یو هنري ځای دی کاشکې پاکستان یوازې هنر ته هلته کار کړی وی لکه هند خو دی هلته د هنر دعوه کوي او تر څنګ یې مذهبي تشدد په سیمه کې ساتي که جمعیت دی که جماعت دی د پاکستان که فضل امان دی که نورې ډلې دي هغه دغه ته متوجه نه دي د هغوی کار یوازې دا دی چې څنګه مذهبي متشددین مذهبي تشدد دلته دغه مذهبي متشدد ډلې هلته وپاري او د افغانستان پر خلاف باندې چې دا څلوېښت کاله دوی همدغه کار کړی دی تمدې لپاره د پاکستان پر وړاندې بدګماني له کومه ځایه منشا اخلي ولې پاکستان په دغو کلونو کې د یو رښتوني ګاونډي په توګه نه پېژندل کېږي خو درته ویم چې دا تناقض په خپله باندې د پاکستان د ملکي او نظامي ادارې په مابینځ کې دی ځکه موږ ورباندې باور نشو کولی کاشکې د عمران خان خبره د باجوه خبره وای د عیسای خبره وای د دې وای خو هغه یو څه وای او هغه په مقابل کې بل څه کوي طاهر خان صاحب تاسو وړاندې د بې باوري یادونه هم وکړه مینهپال صاحب وایي چې خپله د پاکستان ملکي او نظامي ادارو ترمنځ تناقض شته او له همدې امله سیمه کې بې باوري رامنځته شوې افغانستان کې کوم عمومي نظر دی د پاکستان د پالیسو په اړه باندې د افغانستان په تړاو یا د هند په تړاو نو هغه تر ډېره حد درست دی د کې شک نشته پاکستان کې هم ټول خلک په دې باندې پوه دي چې په پاکستان کې د افغانستان په تړاو اختیارات هغه د پاکستان فوج او استخباراتو سره دي او تاسو وګورئ چې کله امریکایان پاکستانیانو سره خبرې کوي نو هغه د پاکستان فوج مشر ته ټلیفون کوي زلمی خلیلزاد چې کله پاکستان کې کته شي د الوتکې نه نو د هوایي میدان نه نیغ هغه د پاکستان د فوج مرکز ته ځي نو دې کې خو شک نشته یوه او دا زما په نظر دا ښه کار نه دی دا سمه پالیسي نه ده چې تر څو په پاکستان کې د ملکی حکومت د سیاسي مشرتابه اختیارات نه وي نوستل یو مشکلات دی وړاندې عمران خان ویلی چې د افغانستان پر وړاندې د حکومت تګلارې بدل شوې تاسو خبر نو د کارندوی کې چې لام پاکستان پاوز په مغه تګلارې باندې روان دي چې وړاندې وو او زه خپل ما خپل خبره نو ختمه کړې او بخې ما دا وی چې څنګه په افغانستان کې دا فکر دی چې اختیارات د پاکستان فوج او استخباراتو سره دي نو پاکستان هم دغه پالیسي په بنسټ تاسو ګورئ چې په غونډه کې ولسمشر سره په ار کې ناش وی نو ولسمشر د غونډې مشري کوي د خبرو مشري کوي او د پاکستان د فوج مشر درستی هغه په اولنی څوکې ناش وی او د افغانستان د فوج مشر یا د استخباراتو مشران په بل لاین کې په اخر کې ناش وی دا حقیقت دی او خلک پاره کې په پاکستان کې کله دا اکسون اخباره شي خلک انتقاد هم کوي ځنه افغانان په خواله رسنه او باندې هم درست دغه سوچ دی چې د افغانستان دیموکراسي زه خپل دلته په پاکستان کې چې د پاکستان افغانستان رسنه د پاکستان په نسبت ډېر زیاته آزاد دي او دا حقیقت دی دا حقیقت دی هغه بل موضوع شي نو ځکه د پاکستان د فوج مشر کابل ته ځي د استخباراتو مشران کابل ته ځي چې ځکه چې په افغانستان کې دا فکر دی چې د افغانستان د مسلې کړه غي سره ما وایم چې دا یو سم پالیسی نه ده لیکن دا اوسنۍ نه ده دا د مازی پالیسی دی به هم هغه روان دي او پاکستان کې دیموکراسي دومره قوي نه ده چې هغه اختیارات واخلي او ځینې فیصلې په خپل باندې وکړي نو او دغه د زمونږ په خپل غلطې د پاکستان د سیاسي مشرانو د پاکستان د درته د حکومتونو او د غرنګ د خارجانو پکې هم غلطې شته د امریکایانو پکې هم غلطې شته
چې هغه رجوع کوي خو هغه باندې پوهېږي کنه چې فیصله اختیار چا سره ده. نو دا یو یو بل یو زمونږ نظام یو تلخ او یو منفي اړخ دی، لیکن اوسنۍ حالت چې د خپل خبره راغونډوم اوسنۍ چې کوم حکومت د پاکستان او عمران خان مشري کوي، د دوی او د پاکستان د فوج په ډېرو مسلو باندې نظر یو دی، دا د کې شک نشته. او زما خیال چې لږ انتظار ګورم، پاکستان سوکته مکی چې پاکستان دی او کارو کې نو بیا د هغې لپاره اعتماد ته او باور ته هغې ته اړتیا شته. پاکستانیان به ضرور د دې خواهش وي د حکومت او د ادارو چې که د افغانستان سره د دوی دا برطانیه ولې اوس فعال شوې ده چې د پاکستان او د افغانستان مابین څه جوړجاړی وشي، دا یو معاهده وشي. او زلمی خلیلزاد خو ومنل د المان په هغه مجله په مرکه کې چې امریکا او برطانیا لګیا دي کار کوي چې د دواړو هیوادونو فوجیان او استخبارات دا یو بل ته نږدې کړي او بیا یو امنیتي تړون د دواړو ترمنځ لاسلیک شي. نو هغې په دې باندې پوهېدي چې د افغانستان او پاکستان مابین تر کومې پورې اعتبار نه وي نو شیان پر مخ نه ځي. نو خو زما نظر دا دی چې درېیم هیواد ته ضرورت نشته، دا پاکستان او افغانستان په دواړه اړخیزه توګه باندې خپلې ډېرې مسلې حل کولی شي. لیکن د افغانستان دا غوښتنه وه کله چې د څلورو هیوادونو ګروپ جوړ شوی و کې اوتیجي کې به ورته وې چې چین او امریکا، افغانستان او پاکستان، هغه وخت کې د افغانستان دا یې غوښتنه وه چې پاکستان نه مني چې طالبان دلته فعالیت کوي، نو یو درېیم هیواد دی د دې هغه تایید او تصدیق وکړي. پاکستان دا نه منل او د افغانستان هغې ځکه چې پاکستان کله نه کله د کشمیر په اړه باندې خبره کوي چې کشمیري مسله کې د درېیم هیواد د هغه یو رول وي، نو د افغانستان بیا دا غوښتنه صحیح ده که پاکستان دا نه مني چې طالب نشته، طالب فعالیت نه کوي، نو باید بیا یو درېیم هیواد. نو بهرحال ډېر زیات مننه. پاکستان بله ان شاء الله بیرته راګرځو. محب صاحب، وړاندې ورځو کې د پاکستان لومړي وزیر عمران خان وویل چې د ده حکومت پالیسي د افغانستان پر وړاندې بدله شوې ده او دوی له دې وروسته هر هغه حکومت سره تعامل ته چمتو دي چې افغانان ټاکي. اول خو دغه اعتراف په څه معنا؟ او دویمه څه چې طاهر خان وایي د اوسني حکومت او د پاکستان د پوځ نظر څومره سره ورته دی؟ اجازه راکړئ چې دې پوښتنې ځواب دپاره زه لږ څه شاته ولاړ شم. که چیرې موږ تاسې د هغه وخت د حکومتونو بیانونو ته وګورو چې په پا پاکستان کې ضیاء الحق او په کابل کې هغه رژیم د وخت خپل واک چلاوه چې روسان شاته ولاړو او د جهاد دور وه، په هغې وخت کې دغسې شیونه تبادله کېدل او اکثرا د همغه وخت نه تر دې ننه پورې همدغه پالیسي دغسې دوهګونې پاتې شوې ده. او د دغې دوهګونې پالیسي هغه مهمه او اساسي پایله دا ده چې اوس هر افغان ته د وینې پورې ووایي چې ګوره پاکستانیان د پخواني موقف نه شاته شوي دي، وایي په عمل کې ماته وښایه. زه همدغه جمله غواړم اوس یې وکاروم، زه د حکومت ویان نه یم لیکن زه د افغان د ولس یو زوی یمه چې په دې خاوره باندې اوسېږم او ازادي او زما په حق باندې تیری د بل چا حق نه دی. صحیح دی، زه چې کله دا خبره کوم او د طاهر خان صاحب سره یوه پوښتنه ترې کوم، هغه دا ده چې که چیرې د عمران خان د اوسني حکومت دریز دا وي چې په اکثریتو موضوعاتو کې د پاکستان د استبلشمنټ او د ایسای یا د استخباراتو سره هم نظره وي او د هغوی په نظر کې چې اساسي نظر دی، تصمیم نیونکی نظر دی او تغییرونکی نظر دی او په نړیواله کچه هغې ته احترام کیدونکی نظر دی او بریتانویان کاملا او امریکایان د هغې ته د فیصلې په خاطر باندې ورځي، که دغه در او دغه دربار او دغه واک اوس او د واک ګدۍ نوره تغییر شوي وي، نو په عمل کې ریزلټ یا نتیجه ولې نه روزي؟ دغه موږ ته مهمه مسله ده تر څو موږ دغه مسائل بیا واخلو، د خپلو چارواکو سره یې مخې ته کیږدو، خپلو چارواکو ته ووایي چې هغه غلیم یا هغه کس چې تر پرونه پورې تا توران کوه نن خو په میدان کې تغییر شوی دی، د هغه دریس تغییر دی، د هغه وینا تغییر ده، د هغه عمل دا دی، نور زما ولس نه وژني، زما په ولس باندې نور اور نه بارېږي، زما په ولس کې نوره چاودنه نه کیږي، دا مسئله ولس راپورته کیږي، بالاخره خپل رژیم ته خبره کوي. لاکن که چیرې هره ورځ زما بچیان وژل کیږي، هره ورځ زما ملت وژل کیږي، خو بیا دا مسئله ډېره سختېږي. همدې په خاطر باندې زه وایم طاهر خان صاحب ته په ډاګه دا ویم چې د عمران خان راتګ هغه اساسي ټکو باندې اتفاق و چې په هغه نازک او سیاسي حالت کې د قدرت ته راوستلی شو.
لكن اوس مساله دا ده چې ولسونه بیا د پاکستان د نن ولس غوندې انتظار نه و بسی افغانان ډیر زیات زوریدل دي چې څوک یو غوته هم خوش کی ډیره سخته ده چې په غوډه بیا باور وکړي چې ځکه سرویش کوله موږ زورول شوی د دې په خاطر باندې زه وایم که تر هغه وخته پورې چې یو عملی بیل ګوراندې شي اعتماد را منست کول محال دي ځکه که حکومتي چارواکي وي خوته پریږدو تاسو هم ولس کې د خلکو نه پوښتنه وکړي ورته وایي چې تاسو مره اعتماد کی هغه وی زه اعتماد نشم کای وی ځکه دلته مسئله جوړه شي په ار کې لیدنه کتنه حتی د بجوا په اندازه باندې وشي په کونړ باندې راکټون را غورځيږي او درزا بیا زیات شي وی دا څه رقم دریز دی حتی هغه اوس دې تر رسیدلی دي چې کوم شای چې پاوز او استخبارات مخ کې بیاي هغه هم عملی جنبه نه لري هغه هم دوه مخ پالیسی ده حتی ځنې کسان ته دې اندازې پورې به باور شوي دي د هم دغه خلکو به باوري بل اخر په حکومت باندې بوج راولي او په حکمرانانو په هغه کسانو باندې چې چارواکي دي په هغه باندې بوج اچي اساسي مسأله طاهر خان صاحب یو شی ته اشاره وکړه چې موږ درېمګړي هوا ته ضرورت لرو زه یم نه طاهر خان صاحب په دې کې درېمګړي هوا ته ځکه ضرورت دی کمو ته په مسأله کی حل تر رسیدلای شوی خو څلوي کاله مو تاسو سره مخامخو د مجاهد او د کمونیست په نامه د طالب او د حکومتي چارواکي په نامه د کابل د رژیم په نامه باندې د افغان حکومت په نامه باندې د کرزی او د اشرف غنی د حکومت په نامه سره مخامخ شو کوم ځکه موږ تاسو اتفاق ته ورسیدو ګوري په یو خشي ته طاهر خان صاحب اشاره وکړلی چې بل اخر د دریم هواد منځګړی توب وغوښته شو خو پاکستانیان ونه منله نو به تر دا چې اوس نړیوال چې په دې مسله کې شکیل دي امریکایان او بریتانویان مجبور کړی شي چې د افغانانو او د پاکستانیانو ترمنځ د حکومتونو په کچه او د ولسونو په کچه د سیوی تګلارې ته سره ورسیږو د سیوی حکم ته سره ورسیږو چې جګړه پای ته ورسی اعتماد را منست کی وره او دا وینه به هیدنه نور سی پای ته ورسی اساسي مسأله طاهر خان صاحب یو شی ته اشاره وکړه چې موږ درېمګړي هوا ته ضرورت لرو زه یم نه طاهر خان صاحب په دې کې درېمګړي هوا ته ځکه ضرورت دی کمو ته په مسأله کې حل تر رسیدلای شوی خو څلوي کاله مو تاسو سره مخامخو د مجاهد او د کمونیست په نامه د طالب او د حکومتي چارواکي په نامه د کابل د رژیم په نامه باندې د افغان حکومت په نامه باندې د کرزی او د اشرف غنی د حکومت په نامه سره مخامخ شو کوم ځکه موږ تاسو اتفاق ته ورسیدو ګوري په یو خشي ته طاهر خان صاحب اشاره وکړه عملی چې بل اخر د درېم هواد منځګړی توب وغوښته شو پاکستانیان ونه منله نو به تر دا چې اوس نړیوال چې په دې مسله کې شکیل دي امریکایان او بریتانویان مجبور کړی شي چې د افغانانو او د پاکستانیانو ترمنځ د حکومتونو په کچه او د ولسونو په کچه د سیوی تګلارې ته سره ورسیږو د سیوی حکم ته سره ورسیږو چې جګړه پای ته ورسی اعتماد را منست کی وره او دا وینه به هیدنه نور سی پای ته ورسی زیاته مننه مینه پالسې په دوه هیوادونو ترمنځ دغه پالیسی ولې دوګونی پاتې شوی منصور صاحب په پاکستان کې اول خو زه د تیرو روژه تر ازم په تیرو روژه کې طالب تراګر دومره وحشت وکشي ټول بشریت ورته غوته په غاښ پات ټول دنیا ځخ پورته کې د دې وحشت په وړاندې باندې خاصه اسلامي نړۍ ولی یوازنې ډلې شي مولانا فضل الرحمن د جمعیت او د جماعت او نور مذهبي ډلې په پاکستان کې هیڅ رغه پورته نه کوي د دې په اړه هیڅ جورنالیست په پاکستان کې پیدا نه شي د فضل الرحمن پښتنه وکړي شي له مصر نیولې تر سعودي عربستانه پورې تر ترکیه پورې تر منځنۍ اسیا پورې د ټولو اسلامي علما او ځغ پورته کوي ولی ستاسو ځغ نه پورته کیږي ګوري دا مذهبي ډلې شي د فضل الرحمن د سمال پر سر دی او ملکی جامعې غوسی دی ولی د نننۍ نظامی جامعې غوسی دی دا ټول په پیرول کې دی دا ټول د دې لپاره جوړ شوی دی جماعت جماعت او نورې مذهبي ډلې د درو اهداف لپاره جوړ شوی دی دوی په کشمیر کې دوی په د ډیورن د کرسي په اوږدو کې د هغو پښتنو ځخ خاموش کی جمع په افغانستان کې په تیرو 24 کلونو کې دوی د دې مذهبي تشدد تر شا ولاړ دي او دا مذهبي ډلې د اسلام په نامه باندې پر شاټه کوي او دلته افغان وژنې ته هڅي ځغه پورته سو کوم ځخ چا ولیدې کوم خبريال ځنې پښتنه وکړه لې فزر امانه سه په زمانه ته پښتون مې مسلمان مې ته د توافقنامې را ورسته بیا د امریکا ته اعلان د قواو د خروج تر اعلان ورسته څنګه دلته د جګړه مسلمان وژنه دا څنګه په کوم دین په کوم مذهب کې توجیه کوي ګوره دا معلومه ده تر څو پورې شي دا تغیر ونه کی تر څو پورې شي پاکستان مذهبي ډلې په سیمه کې د تشدد لپاره
بسیجنه کی وین روزی او سمیت د تعدیل لپاره وانست یو په دې برخه کې تغیر نه راغلی هیڅ وخت نه موږ باور باندې کولای شو نه په دې باور یو چې دا پالیسی بدله سوی د عمران خان ډیر یو بیوزله او بیچاره سړی دی پوښ یو په دې ټول بحران باندې پوی دی او هغه په دې باندې پوی دی جمع د پاکستان انټلیکچوالز او سیاسيونو دا ټول شي د وطن یو د غړنګ غاړي تروان دی او بحران ته روان دی ولی دا د شي د پوز او د استخبارات پالیسی و دا ملکی اداره جمع د پاکستان ولس د بلی خواته دی او هغه یرغمل کړی دی ګرمګان کړی دی ډیر څه اعتراف کوي هغه د بیان ازادي په افغانستان کې دغه دیموکراسي په افغانستان کې د هغه لس فیصد مالته نستولې د دې په نامه باندې له دنیا څخه دغه کی امتیازات اخی او دغه امتیازات شې دی اخی د وظی پر تشدد باندې تروریزم باندې د تروریزم پر دغه باندې پر تمویل باندې لګي بل هیڅ ډول تغیر نه دی راغلی دا شنه شي کېدلای شي په سیمه کې دی پاکستان ماران روزی هغه خلک سیمه ور باندې تعدیدی او خلک د لاستړلې پاتې شي خلک لاستړلې نه پاتې کیږي نور نشي کېدلای شي پاکستان بوای شي کابل مست بن یا اوس بده مسوځي ټول سیمه بور سره سوځي ډیر زیاته مننه تاریخ خان صاحب تاسو وړاندې ویل چې د عمران خان د حکومت او د پاوز نظر تر ډیره یو دی په دغه سی وضعیت کې چې عمران خان وای د افغانستان پر وړاندې پالیسی بدله شوی څه ډول کېدای شي پاکستان په خبرو باندې باور وشي ګوره مخکې خپل وای چې افغانستان کې د عمومي یو د پاکستان یو ګیله ده شکایت دی چې پاکستانیان وعده کوي بیانونه ورکي حتی چې ځنې هوکړم شوي دي معاهده مشوي دي او بیا په د افغانستان کې د خلکو نظر د پاکستان په اړه باندې عمل لګي نو دا خبره لکه دا یو نظر دی پاکستانیان کې دي چې دلته حکومت او چارواکي یو فکر کوي دا نظر دی که خلک عملا څه پایله نه ویني نتیجه نه ویني دغه هوکړو ژمنو عملی اقداماتو ته فکر نه کوي چې اړتیا ده څو خلک بدلون ویني بیا بله یو خبره کوم ډاکټر عبدالله صاحب چې کله اسلام آباد کې وو نو دغه ژورنالیستانو سره چې غونډې وې یو دوه غونډه د زمو ورغلی وم هغه یو خبره کړې وه زما خیال هغه خبره تر ډېره حده درسته هغه دا خبره کوله چې په افغانستان کې یو عمومي نظر دی چې ځینې کارونه بره له امریکا کوي او ځینې کارونه بره له پاکستان کوي او هغه وایي چې دا نظر درست نه دی زما خیال یې ځینې شیان افغانان په خپل منځ کې وکړي که طالب او د افغانستان حکومتي پلاوی په دې تیرو نه میاشتو کې پرمختګ کړی وې نو بیا نه پاکستان ته ضرورت شته نه عمران خان ته ضرورت شته نه بل تشته او نه بل تشته لیکن چې کله دا کار نه کیږي او تاسو په تاسو ګواهی تاسو د شاهد یې چې نه دي شوی کنه اوس مسله چې دلته دا هغه بیا جلا موضوع ده چې ولې پرمختګ نه کیږي نو کدا کار شوی د ماسکو غونډې ته ضرورت نو کله کار شوی پرمختګ شوی نو بیا د استنبول غونډې د وړاندې ضرورت نو بدقسمتي دا ده زه دا اکثر خبره کوم چې د دوهې هوکړه چې دا دې کې ډېرې نیمګړتیاوې دي امریکایانو ځان لپاره اوربند وکړ په یو امریکایي په خپل امریکایانو چې په دې تیرو د دوهې د هوکړې نه پاس یو نه دی مړ او دا صحیح وي طالب په حمله کې نه دی مړ لیکن طالب امریکا دا د اوربند افغانانو سره دای پرې خو د افغانانو ته اب طالب اوربن پرون تاسو د طالب د ویان تازه مرکه په شریعت ریډیو کې ووره زبیح الله مجاهد خدا خبر اوس کوي اوس خدا اوربن دا مثلا نور پیښه وکړه چې تر هغه پورې اوربن نه کیږي تر څو چې په افغانستان کې اسلامي نظام نه وي راغلی اوس اسلامي نظام بل څه کاله کې ناراضي ځکه چې افغانستان کې خلک ویل چې نظامی اسلامي نظام هم دی اساسي قانون اسلامي دی نو دا شیان چې دي دا امریکایانو او طالبانو معاهده افغانانو ته پرې خودل او د افغانستان د توس کوم حالت دی دا بد حالت ته وګوره اعتبار کېدل په پاکستان باندې خو د افغانانو حق چې هغه څنګه نظر لري او موږ ته احترام لرو لیکن د پاکستان نیت ته اړوي راځي ضرورت نشته د پاکستان رول ته زما نظر دا چې نشته لیکن چې په خپل خو افغانان چې د جرګو خلک دي پښتون باندې افغانستان خپل هغه ته تاریخ نه کیږي بلکې پرمختګ او پرمختګ باندې کیږي چې دواړه غاړې د خپل اوسنی د رزنا موقف نه نیتا کوي شاته لاړ شي کنه مسله هم دسی وي ډیره مننه محب صاحب تاریخ خان وايي د پاکستان رول مهم نه دی زما په نظر باندې تر دې بریده پورې زه د تاریخ خان سره موافق یم
هغه په دې معنا باندې چې راشي ځنې شي نه ومنو چې موږ په خپل باندې په دې کې ډیر ناتوانه پاتې شولو چې خپل قضیه د کرزي صاحب د لومړی دورې نه تر پای پورې همدغه سي په یو ډول باندې حاشیه ته کشکو خپل اکثریت کسان چې موږ په دې باندې واس پوره و چې دا وي سره خبري وشي مسله ور سره حل کړي شي په کور دننه هغه پتان کړی شول وایستل شول او بل اخره د سې چاته پلاس کې ورغلل چې غوی ورته شنه ناستو هغه هم دغه طریقه د مجاهدینو په دور کې کارولې و هغه نو ورسته په دوهم دور کې مو کارول او د هغه وخت کې مګټي تری وخت سم ګټه تخستلې شي زه فکر کوم چې تر ټولو مهمه ملامتي زموږ دا و چې موږ د وخت سره د پردیو په ژبه باندې ډیر زیات تعامل کړای نسبتا دې ته چې د افغانستان په خپل حقیقتونو او د ولس په غوښتنه باندې دغه حقیقتونو سره تعامل شوای وای خو د دې کې دوه شین ډیر زیات مهم رول درلود او دا چې موږ سره هغه سیاسي او په اصطلاح ملکی تجربه چې په دې سطح باندې وای چې موږ په دې پویدل چې مسله کوم ځای ته ځي اکثریت کسان په هغه وخت کې د مسلې ته ډیر کم اهمیت ورکو اما په نړیواله کچه کچیر مسله په پاکستانیانو پورې مربوطه کیږي او یا د پاکستانیانو په حکومت پورې مربوطه کیږي زه فکر کوم نړیوال بیا د دې توان لري چې پاکستانیان دې تراولي چې د نړیوالو د منافع او د سیانت په خاطر باندې پاکستانیان وکړي او پاکستانیان به دې ته حاضر وي چې دغه په مقابل کې قربانی بیا ورکړي ځکه د هغه په مقابل کې درېدل بیا مسله ډیره کړي چې ټوب کوي او ورستي فعالیتونه د عمران خان سرګندونی درې اخیزي ناستي ورستي د دوی د پاوز د مشر راتګ افغانستان ته فکر نه کوي چې دا د نړیوالو فشارونو پایله کېدای شي زه فکر کوم چې د دینه به خالی هم نوي اما د عام ولسی وګړي په شکل باندې ما ته دا ډیره مهمه ده چې نتیجه ورکی یعنی خدای شاهد دی زه د ارګ په خبرونو نه يم خبر او د پټو ناستو په اصلي محتوا باندې خو عام ولس نه خبري لیکن عام ولس دې ته په سترګو وي او دې ته منتظر وي چې بس 14 نه ونشي او تاریخواله کم شي خبره اوربند ته ولاړ شي او مسله جوړجاړي ته ولاړ شي مهمه غوي ته دا ده چې د عام ولس ویني توې نشي د پاکستان بهرنیو چارو وزیر یو جدي خبرګون دا هم و چې د پاکستان پر وړاندې د سختې ژبې کارونه کولای شي د سولې پروسه کمزوري کړي دا پروسه سمره د پاکستان پلاس کې ده ګوریا دا یو طرف نه چتوی چې زه په سیاسي پروسه او یا د افغانستان په قضیه او د هغوی په مخالفینو کې هیڅ واک نه لرم او بلې خواته چې بیرته راشي دا خبر وکي نو معنا دا ده چې ولست سمدلاسه به باورای ته بوت او افغانان سره کوم ستا په یو خبر او په دوه خبر باندې باور وکای شي یو طرف نه توی چې په دې مسله کې ماډر زیات کار کړای او د زما تاثیر و چې مسله د امریکانو سره جوړ شو د زما تاثیر و چې افغانانو سره ناستې ته خبره طالبان را وسته او بل طرف هم بیا دا وی چې کچيري دا مسله په دې شکل مخکېږي نو موږ بیا د خپل ورستي یا د خپل کومک یا د هغه آسان چارین چې تر اوسه مو کړی د بیرته په شاکېګو زه فکر کوم کچيري مسله حل ته رسیدلې وی خبره سپینه وی او پریکړه پې شوې وی نو مسله باید عمل ته ولاړ شي او که عمل ته نزینو تر اوسه پورې بیا داسې سټکی د پردې تر شا پاتې دي چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ په پریکړه نه ده شوې بله ډېر زیاته مننه مینه پال صاحب د برېټانیا او د پاکستان لوی درسیزان کابل ته راغلل دلته له دولت له مشانو سره ناستې درلودې په دغو ناستو جزئیات له خلکو سره شریک نشول واقعا پاکستان د افغانستان له سولې څخه څه غواړي د دې مشخصې غوښتنې څه دي منصه زما کتر دي چې ستا خبرې تر اوسه ما ده د زبی الله مجاهد نو مخسته او دغه یو تایر خاصه کور د څلويشت کاله د څلويشت کاله د همدغه شعار لپاره دلته خلق وجل کیږي زبی الله مجاهد پیژنې څوک دی زبی الله مجاهد که رښتیا مسلمان یو رښتینی خپل سیره دی دغه کې دی څوک دی دی په خپل باندې یو کاذب سیره لري ځکه د ارمان کاذب دی د غشتنې کاذب دی او د یو کاذب ارمان لپاره شغه د پاکستان د پوز ارمان دی دغه لپاره همدغه زبی الله مجاهد او نور خلق جنگی تر اوسه پورې شنه سیره معلومه ده نه هویت معلوم دی نه ادرس معلوم دی نه دا معلوم دی چې دا د پاکستان د پوز کوم دغه دی کوم جنرال دی دا د کومې سیمې دی دا د شاه زوی دی د پلار څوک دی د هویت چیرې دی دا ټول د څلويش کال همدغه ډرامه ده د همدغه شعار لاندې همدغه خلق وشل کیږي د پاک د برېټانیا او د پاکستان څخه د افغانستان د حکومت غوښتنې ډېری واضح وي ډېری واضح دي د امریکایي قواو د بهرنیو قواو تر وتلو راورسته په صورت باندې نه جګړې ته پلمې پاتې دي او نه مشروعیت ته پاتې دي دا جګړه باید ودرېږي خو دغه جګړې د پاکستان څخه ولای شي حمیده
طالب اصلا به پاکستان به ایسای به پوز هیڅ معنی نه لري ځکه نو موږ وایو چې اول ورته ته راسه زموږ سره خپل مشکل حل کړه نو ولې پاکستان سره نه دی طالب یوازې دا دی چې د ایسای په کمانډ باندې د ایسای په امر باندې د پاکستان د پوز په امر باندې زیو خبره کوي دی څوک نور نه دی ځکه نو موږ وایو چې اول د پاکستان سره پر دې باندې بحث وکړو خداغه بحثونه ولې جدي شي ویني دي جدي پړاو ته نه دي رسیدلی دا په دې خاطر باندې جدي شي ویني دي جدي پړاو ته نه دي رسیدلی چې تر اوسه صادقانه او عملی اقدامات نه دي شوي هغه تعهدات چې د پاکستان مقامات دلته کې تر هغه مخکې عمران خان را دي تر هغه وروسته باجوار را لیدي چې دلته کوم خبرې وکي وروسته شولار چې د دې پر ځای باندې شي د په دې تشدد کې کمواله راسي هغه ته نور تیل مرشین دي دې پر ځای باندې شي طالب پر طالب باندې فشار وارد کی هغه نور هم هڅې دغه ته و جګړې ته هغه ته نور وسلې او نور انفجاري مواد هم ورکوي موږ ورته وایي شي هغه څه چې دلته وایي هغه لار سي په عمل کې ثابت کی شي موږ پوسو په دې باندې شي ورکان تاسو په سیمه کې ثبات غواړي ان شاء الله بیرته راګرځو تاریخ خان صاحب تاسو وړاندې ویل چې د پاکستان رول مهم نه دی د عبد الله محب د خبرو په خبرګون کې د بهرنیو چارو د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې کله پاکستان پر وړاندې سخته ژبه ونه درول شي دا به د سولې پروسه کمزوري کی فکر نه کوي چې لا هم د سولې پروسه د طالبانو د پاکستان په واک کې ده ګوره رول مهم خبره ما په دغه داسې حالت کې وکړه چې بین الافغاني مذاکراتو کې پرمختګ وشي دواړه غاړې سجوړ جاړي ته ورسي نو یا رسیدل غواړي نو پاکستان رول نه جوړیږي د هیڅ یو هیواد رول نه جوړیږي او پاکستان ګوره اسې هم د بین الافغاني مذاکراتو نه ځان لري ساتل دي او چې کوم دولس هیوادونو په اول کې وړاندیز وو چې قربتوب به کوي پاکستان دغه نه ځان وستلی وو دا حنیف اکبر صاحب خپل باندې هم منلی وو چې اول پنځلس هیوادونو پاکستان نه غواړي ځکه پاکستان په دې پوه دی پاکستان په دې پوه دی چې د پاکستان په اړه باندې په افغانستان کې د خلکو عمومي نظر ښه نه دی مثبت نه دی نو ځکه او پاکستان باندې په شکونه په هر څه کېږي نو ځکه پاکستان نه غوښتل که دا پروسه لکه دا اوس چې کوم حالت د دې پروسې دی د اسې خو به موږ اورېدل چې بین الافغاني مذاکرات به دا به اوږده وي دا به پیچلې وي دا به مشکل وي دا به کله درېږي کله به شروع کېږي په دې برک دا خبره به د حکومت او راخوا د خلکو دا هم خلکو نظر ولې دلته افغانستان کې ښه نه دی فکر کوي دغه بدګماني له کومه منشا اخلي ګوره زه اکثر دا خبره کوم نه بیا کوم چې ترکه مه پورې په افغانستان کې جګړه وی جنگ وی د پاکستان او افغانستان اړیکې بالکل هیڅ کله هم نه خکې دي شي نه نارمل حالت تر راتلې شي او هغه بار بار مینا پال ذکر وکړو مینا پال سه نو جګړه چې ختم شي بیا به د جګړې د ختمېدو لپاره پاکستان څه کولای شي نو پاکستان خو ګوره پاکستان عمران خان تاسو بار بار د عمران خان ذکر کوي هغه خبره وکړه چې طالبانو نه په داسې حالت کې هغه کنسیشن لفظ استعمال کړی او امتیاز اخستل یو ګران او مشکل کار دی ګوره زما د طالبان دلته مراله د پاکستان پلاوی څو ورځې وړاندې هم تللی و دوهې ته دا په یوه میاشت کې دویم د پاکستان پلاوی دی چې دوهې ته تللی دی طالبانو سره یې غونډې کړې دي لیکن دومره بدلون د طالبانو په فکر او سوچ کې نه دی راغلی طالبان ګوره ټیک تاسو چیر څه وایئ مینا پال صاحب هر څه وایي احترام زما طرفه طالب د طالب خپل نظریه ده دا خپل مفکوره ده طالب وایي چې زه ځان د پاکستان لپاره نه وژنم افغانستان کې به ډېر خلک دا وایي چې هغه د پاکستان په وینا کار کوي لیکن طالب خو یو جدا خبره کوي زه تاسو سره اختلاف هم کولی شو دا خپل توضیح او تشریح ده هغه د خپل سوچ او فکر موږ سره اختلاف هم کولی شو طالب د پاکستان دا اول ځل دی دا اول ځل دی چې طالبانو په خپل ویبپاڼه باندې په رسمي اډرس باندې د پاکستان نوم واخیست کله چې د اډو خبر راغل د امریکایي اډو خبر بیان کړ د پاکستان ذکر نو لیکن چې کله بیا تحلیل دی کو په خپل ویب سایټ باندې هغه د رسمي بیان دی پاکستان د پاکستان نوم وای د طالب هم په پاکستان باندې د بار نشته تاسو زه تاسو کابل کې زړه طالبان بسره سره موجود وي یا تاسو یو فرصت پیدا شي او تاسو طالبان سره یو په یو باندې کې نه تاسو په ډیر شهر طالبانو نه مور چې طالبانو ذهنیت سره د پاکستان په اړه باندې لیکن بس یو بیانیه خو جوړ ده چې بس په افغانستان کې طالب د پاکستان په وینا باندې کې اجو دا خبر ده زما نظر دا دی چې بیا تاسو وایئ چې د پاکستان رول زو سم دا وایي پاکستان باندې کې افغانستان کې دا خبر ده چې پاکستان امتیازات غواړي پاکستانی مشران ځنې وخت کې بیانونه سم نه ورکړي
بیانونه داغه نه یو میسج ورکې غلط اوس شاه محمود قریشی یو خبر او کړه چې د امریکا طالبانو خبرې پاکستان شروع کړې دي دوه یو کړه دی کړي دا بینونه باندې مذاکرات د دوی په حمایت شروع شوی اوس خلا دا خبر هم کړي چې دا طرزالعمل چې کوم یې مش نکاتی وو د طالبانو د افغانستان د حکومت د پلاوی د بینونه باندې مذاکرات لپاره دا هم دی کړي دي نو چې تا دا دونه کارونه کړې دي او ته وې شاه محمود قریشی بار بار دا خبره کوي دا جنگم بند کا دا افغانستان حکومت او طالبان باندې کې همکاري وکړي او موحدي ته مرسي نو تا ځنې وخت د پاکستانيانو مشرانو بیان هر بیان باندې یقین کول زما خیال دا یو سم سوچ نه دی ډېر زیات مننه ان شاء الله بیرته راګرځو مهب سه د سولې برخه کې پاکستان څومره رښتینی همکاري کړي زه فکر کوم دا ورسته جمله چې طاهر خان صاحب کاروله مونته ډیره په زړه پوري و زه یو شای تاسو وایم یعنی ما د دوی هغه تبلیغاتي کمپاین لیدل چې د انتخاباتو په دوران کې کوي زما یو ملګری هغه به ما ته ویل چې دوی ته همیشه 80% ډیسکاونټ ورکاوه یعنی دا کله چې دی کمپاین کوي نو 80% وي دی باندې ولي دا 400 وړه واجب خبر به کا نو د سیاست اوس داس شوای دی یعنی خدای شاهد دی چې موږ خپل ولست سره رقم قناعت پی ورکو ګوره دلته راشي بیان ورکړی شي هر څه موږ یی چې ان شاء الله صابات استی په وطن کې مشکل نه پیخیږي عملی سیاست بل شوی د ما خپل عقیده دادا چې حتی په دې عقیده به ان شاء الله د ژوند تر پای پورې پاتې کیږم چې د پاکستانیانو په لاس کې ټول څه نشته حتی د ایسای په لاس کې ټول څه نشته چې امریکایان دې ته تیاریږي کنه چې بل اخر د طالب سره کینی او خپل خبر ورسه خلاص کړي د امریکانو سره دا وس نه و چې پاکستانیانو ته وی چې یاد د هیروشیما او ناګاساکی غونډه د ځمکې نه ورکوم یاد د سیستم لري کا خو مساله د سینم مخ کې نه بیایي او تر اخر مجبور شول چې خبري وکي او په خبره باندې ځان د سه حالت ته بوت چې په یو کال کې یو امریکای مل نشو لکه نیمه په خاور باندې لا ویني بهيږي صحیح دی او زم الله اکبر الله اکبر چی غوي ما غم الله اکبر چی غوي دوه طرفونه بیا سره ولو نو اصلي جنگ هم په چی شي دی اسلام کې اختلاف نه لورو په نظام کې اختلاف نه لورو په د خلکو په واقع اختلاف نه لورو څوک وي په افغانستان کې چې موږ اسلام نه غوړي یو نفر هم داسې نشته چې چې زه د الله دین نه غوړم په دې هر کې چې موږ څوک ناس ته غوي ویل چې موږ مسلمانان نه یو خو هم دی ارګ نه خو د جمعه اذان او بل اخر المنز نشر کیږي نو اختلاف هم اصلا په صدې زه فکر کوم دا ډیره مهمه ده چې افغانان یو بل سره مخامخ کینی او مساله یو بل سره مطرح کی او بل اخر مسول ته په ورسېدل شي ډیر زیاته مننه امینه پالسب عمران خان خپل ورستی سرګندونو کې ویلي دي چې افغانستان د ټولو ځواکونو لوتل وړاندې دي د سیاسي توافق لپاره هڅه کوي باور کوي ګورند بیا خو یو لوی ډیر لوی تناقض بیا رااله د طاهر خان صاحب په خبرو کې او د عمران خان په خبرو کې کله چې دوی د دې ذمہ وي د دې لپاره ټټر ټکی باجوایم کې د پاکستان نظامی او ملکی ادارش طالب موږ و دغه ته آماده کو مذاکرات او ته آماده کو بیا وایي چې یا طالب خپل فکر لري آزاد دی نو دلته خو ډیر لوی تناقض رالی ګوره طالب د پاکستان د ایسای او د پوز یو نیابتي جنګیالی دی امدغه متشدد ډلې تر شا ولاړې دي ټول فکر اول د پوز له خوا د مذهبي ډلو ته شاغه فضل رحمان دی جمعیت دی او جماعت دی او نوري لشکري طیبه او جیش محمد دو د مذهبي ډلې شي د پاکستان پوز په سیمه کې د تراګری لپاره جوړې کړې دي امدغه دی دغه د فکر ادرس د پاکستان دی طالب بیل ایسای ماسی او بیل پاکستان ماسی او شهیدی نه اسمانه لري نه کوم مفهوم لري هر څه شیدې ورکی هغه به مخته وړي او هغه خبره وکړي طاهر خان صاحب د مینا پاس خبرې مو واوري دي تبصره مو صدا او آیا فکر کوي له دغه خبرو سرګنو نو ورسته به د دواړو هوادونو اړیکې هم ترنګل شي ګومان نه کوم ځکه دا مخکې نه ډیر زیات د تعلقاتو سطح کچا ډیره ټیټه ده او یو په دې ته مادي موجود ده او دا به دې ته مادي د دواړو هوادونو په غټنه ده اتبار چې وی نو شان پر مخ ځي او هله او امیدواري پکار ده نو زما خدا نظر دی بل یو خبر کوم تاسو اجازه راکړئ په شور په د باس پاغاس کې بیا د مینا پارس چې ما کله جواب کوم نو زما کې دي چې مینا پارس په بشیر نه معافي غواړم بخنه غواړم زما برداشت هیڅ کلم دانه وی چې زه د سي نیخ پنيغا جواب ورکم مینا پارس به خوب سړی دی ان شاء الله دا ورځ کابل ته درس نو شین چې خواهش به ته کوم چې راکی نو د هر زه د هر د مینا پارس بیا د نورو د غوي نظریه د غوي موقف
او هغه ته ډېر احترام لرم او څنګه چې مانه پښتنو شي دا جواب کوم نور بالکل د پدې رشایانو کې افغانانو سره کټ ملګریم د جنگ په خاتمه کې او افغانستان کې صلح افغانستان کې آرامي او د پرسه درسته چې په افغانستان کې امن نه ویني پاکستان هیڅ یو پروجیکټ پروژه اگر نشی ډیر زیات نشی چای ورکو میټای ورکو خو په دې له باندې شي پاکستانیان هم مرته د بوګو د انفجاري موادو پر ځای باندې هغه ډیر لاند سوسانیو کې د دواړو وادونو اړیکې په ترنګلې شي ډیر لاند سوسانیو زه فکر نه کوم چې ترنګلې شي مسله تر دې زیاته جدي ده هله مل خدای نه دا چې طالب او بهرنی املاتړ او بل اخر د افغان حکومت د استادو ترمنځ په دې موضوع باندې خبري وشي چې ګران ولسله دې باندې ورځي سو درې وړو قدربونو بل بنسخه ډیره زیاته باندې درولډون کله تاسو هم باندې چې ملتیا موکړه تر بیا وخت د خپل پمن